Assalam O Alikum. Welcome to Digital Ahmad. زه یم محمد او تاسو ګورئ زما د یوټیوب چینل ډیجیټل احمد. نو په نن ویډیو کې به تاسو ته زه یو بیسټ فانټس ایپ ښیم چې تاسو په هغې کې هر قسمه لیکل شئ کولی، هر قسمه ښکلي ښکلي فانټس پکې وي. نو ټول نه اول به تاسو لاړ شئ پلی سټور ته خپل موبایل کې او په هغې کې به سرچ کوئ فانټس. چې فانټس هم سرچ کړو بیا به تاسو دلته په تھرډ نمبر باندې راوالي فانټس کیبورډ. زما سره آلریډي انسټال دی نو زه به دا اوپن کړم. د دې 50 میلیون ډاونلوډز دي. دا به اوپن کوئ. چې کله هم دا اوپن کوو دا چې کوم څه غواړي کوم پرمیشن غواړي هغه به ورکوئ. سټارټ ته پسې ووهئ په دې کې خپل برث ډے بیا ورکوئ. هر څه پکې ورکوئ دغه څه مسله نه کوي. بیا به هغې نه پس تاسو کیبورډ انیبل کوئ. انیبل فانټس کیبورډ باندې به کلیک وکړئ. هغې نه پس به لاړ شئ دا فانټس به راواخلي دا به انیبل کوئ. دې نه اوکې ورپسې ووهئ. دا مو انیبل کو بیا به تاسو دې ته په سویچ ټو فانټس باندې کلیک کوئ او دا به فانټس ته خپل کیبورډ واړوئ. د هغې نه پس چې تاسو سم اس ایم اس هم شاته کوئ نو په هر قسمه ټایپینګ کې کولی شئ. دلته تاسو خپل لینګویج سلیکټ کولی شئ کې انګلیش سلیکټیبل حل زه به داسې اوکې ووایم. اوکې دې نو بیک شئ تاسو واپس او خپل اس ایم اس ته به لاړ شئ. نو په دې کې تاسو اوس هر قسمه لیکل شئ کولی. دا پیر ایموجي جی سی ای او ځای دی. دې کې تاسو نور هر قسمه واټر مارک کې او د ویډیو دپاره هر څه کې تاسو کتی شئ. دلته دې کې دا قسم ټایپینګ دی. دا کیبورډ نوی دی انسټال کوم دلته پرمیشن یې غواړي ستاسو نه. دا پکې آوټ لاین دی. دا قسم ټایپینګ شئ کولی. دا صرف دا یو دی. دلته تاسو ویډیو ګورئ دا یو پکې انلاک دی. هائی سمال کیپس دې کې دی سکرپټ تاسو کتی شئ. په دې کې هر قسمه فانټس پکې دي. کامک سینس دې کې بیا سینس دی. دې کې سینس هائی دې کې هر قسمه فانټس پکې دي تاسو یوز کولی شئ. سپیشل تاسو کتی شئ ستاسو وړاندې هر قسم ایپ هر قسم فانټس پکې دي په دې کې. که ویډیو مو خوښ شوي او فانټس مو خوښ شوي وي نو ویډیو لایک کړئ او د خپل ملګرو سره ضرور شیر کړئ. تھینک یو سو مچ.